in plants or plants ke excretion wali us taso pakhpal hui dalta je excretion matlab the removal of waste product dalta ke unbe mung guru che the plant the par waste product so she the lar kai so she nu chaga kale mung upi janu ke de she mung ta pakhpal sana sa pata wali ki da ba de sang lar kai tik shula main waste product the plant the par che kam de aga de oxygen chikal shpai Photosynthesis nikigi nubia carbon dioxide amde. Aur the din ilawan nur waste materials shita de. Like for example dead cells dada sara chikam cells mlishi. Ya dada rupture tissue dada tissues kharab shi. Ya dada minerals chikam dada nahi pakar. Nahi pakar aga dada waste product de. Daga tool seasonam padhe ki daga was gut word mixture shro. Mukhtalif kisma seasonam padhe ki razi. Sahi shwala da waste materials di nur. The waste products which our plant ubasi are yobal aga da chikala da sara water si washi H2O water no chikala si washo ko um waste product de uspe zarurat nish ta kana che da kam si zarurat ne ya pa zul sho au pa zul ta mung waste wayu da ta mung waste product wayu us ubasi wash wali zarurat nish ta de pa zul sho da waste product sho us badadam excretion pa kari da bu mubasi nada ni waste main waste products di pa plants ke danna The day is the same. Number one, the oxygen or the carbon dioxide is the same. The day is the same. The stomata patrubandi, the stomata patrubandi, the gaseous exchange. The agri patrubandi, the oxygen or carbon dioxide, the gaseous exchange is the value. The plant gaseous exchange the stomata patrubandi. او زینی په کدا سی چې دا غی په بار کې واړه واړه سوري ایت لنټیکلز وي دا غی په ترو باندې کوي نو دې په ترو باندې اکسیجن هم د ایز ا بای پروډکټ په فوټوسنتیسس کې پیدا شوی فوټوسنتیسس چون کې ریسپایریشن باندې ډومیننت پروسس دی نو اکسیجن پیدا شي پر ریسپایریشن کې استعمالي کې غوټه ډومیننت پروسس د اکسیجن بسې واقعي چې اکسیجن سی واقعي هغه سی وایي اکسیجن به دی وباسي ویس پروډکټ دی ا چې شپښول اند شپې فوټوسنتیسس ولی سن لایټ نشتا نو چې فوټوسنتیسس دا کاربن ډای اکسایډ ډرا مټیریال دی دا فوټوسنتیسس دا پاره چې فوټوسنتیسس نشته نو دغه ضرورت نشته کنه نو دا به د وباسي پر ریسپایریشن کې پیدا کیږي فوټوسنتیسس او الته به استعمالې دوش په د فوټوسنتیسس نه کیږي د ریسپایریشن په دور کاربن ډای اکسایډ پیدا کیږي د به کاربن ډای اکسایډ بار ته وباسي دام ویس پروډکټ دا به وباسي د سټومیټا په تر باندې ګیشه سیستم چې څنګه کیږي ټیک شو دا د پښانت کې واټر هم دی وباسي د سټومیټا په تر باندې وباسي The stomata patru chide kam water ubasi the process the mung wayu transpiration dagal da kyar tadi kale de the stomata kulawi ubaba bar to uzi stomata banda da ubaba bar to uzi na badan narazi the stomata patru bani ubai sel transpiration de da din ilawa da pano pagala bande nari suri pa margins bani like for example da pana da kana da je padizi ki suri ad suru ta mung wayu hyda toads age to mung sawayu hyda toads nu sanga che the stomata pa zariya ban uba bar ta wati de ta mung transpiration the stomata pa zariya ban uba bar ta wati transpiration dak shanti us the hyda toads pa zariya ban uba bar ta watal ta mung wayu gotation sawata wayu gotation دا اکثر شارټ کوېسچن کې راځي یاد ساته دا د ګوټیشن دا کوېسچن کته پاس پیپر کې تلې زیات کې راغلي وات از ګوټیشن ګوټیشن څه ته وایي سار ټایم کې اکثر د دې پانی په دې سوک باندې اوبه داسې راغلي داسې ساس کې ته داسې ځانګي صحیح شو د سرفیس ټینشن د اډهسیو فورسز د وجه اکثر ورځي ګنو داسې اوي ځان دا اوبه زیات تر د ګوټیشن پروسس د وجه راځي د دې نه راوځي کې پیلی ریاکشن کې خوږي کې پمنځ کې کوېسچن فورسز یو بل پریدینو داسې روان شي اسا دا سرفیس ټینشن دا وجه غدا سره روان شي چې روان شي دې لاره جمش نو دلته کې چې کله ویټ سی واشي پته وته ولي کوڅ نه برداشت کیږي دا غزين نه وګورځي دا ګوټیشن دې چې دې مارجنز کې کم سوري دا غین اوبر اوزي او د پانی نه بار ته اوزي ټیک شولا نو د هایډراتوټس دا سوري شو او د هایډراتوټس په ذریعہ باندې اوبه وتلو ته موږ ګوټیشن وایو په دې طریقې سره د اوبو ایکسکریشن کې ټیک شولا د ګیس کم چې ګیس از دی اکسیجن او کاربن ډای اکسایډ دا غي ایکسکریشن د سټومیټا په ذریعہ ډایرک کیږي او ویسٹ مٹیریلز چې کوم دي کوم ویسٹ مٹیریلز په دکې جمع شو بلا شي شو ډډ سیلز په کرادل رپچر ټیشوز په کرادل کوم منرلز د دنه سیوا شوی په کار نه دی بلکې مختلف قسمه رادل هغه به دی وباسي د مختلف شکلونو په شکل کې واغه په مختلف بوټو کې مختلف دي لکه دغلته کې درکړي دي لیټکس ها ګمز ریزنز مسیلج دا فور مین مٹیریلز دي
د دې نه علاوه په دې کې لیف فال هم راتلی شي خو دا سیزونه دی په لیف فال کې مباسي لیف فال یې زما په خیال چې نه دی لیکلی خو زیات تر نه وباسي ځکه لیف فال به نه لیکلی اینی هاو لیټکس ګمز ریزنز مسیلیج لیف فال د دې په ذریعه باندې دی دا ایکسټرا ویسټ مټیریل وباسي دا ټول نه دی هغه چیل شان ته کې ګوره کله ته ونه راونیسي که نه او ونې له ګزار ورکړي ونه دې په څه باندې ووهله د هغې تنه دې زخمي کړله نو د هغې نه چیل شان ته کې راوځي د لاچۍ نه خپل ټایپ چیل روزي د کونیفرز پلانټ نه به خپل لکه غز وغیره شو د هغه نه به خپل ټایپ چیل روزي د هر چا نه خپل ټایپ روزي د دغه ټایپ په کمپوزیشن په بنیاد باندې مونږ دې له جدا جدا نمونه ورکړي دي او چې کله ډیټیلس کې وای په کمپوزیشن په تروه بیا ته وپېژندې دې کې څه فرق دی د ځینو نه پی شانتې کې روزي مونږ به چې ماشومان مونږ به ورته پی وي ځکه د پیو په شانتې کې به سپینو داسې مات کې د پیو په شانتې کې د سپینې اوبه روزي ټیک شوله او ځینې داسې شریش شانتې کې د چیړ په شانتې کې نه خو ام سپینی او د شریشو په شانتې کې کلک کلک لکه بینډۍ په بر اثر باندې چین ختی بینډۍ کټ کې که نه بینډۍ هغه پوستکی هم اکثر ماشومان ځان له دې ځای پسې دې ځای پسې داسې وین خلی که نه هغه اینخلي او ولې اینخلي په هغې کې دا مسیلیجي دا چیل شانتې کې د هغې په تور اینخلي نو دا مختلف قسمه د چیړونو شکلونه دي دغه پی هم پکې راغلل د دې په ترو باندې دی دا ویسټ مټیریل هم وباسي او خپل حفاظت هم کوي دواړه کوي ښه د دې په ترو باندې دی دواړه کوي کوم ځای چې ته زخمي کړي هغه ځای د بندولو لپاره چې د بار نه انفیکشن ونه شي څنګه چې زموږ بلډ کلاټ جوړیږي دغه شان د بار نه انفیکشن ونه شي زما دننه سایډ ښکاره شوی دی ونې ته پته ده چې زما بار کټ شوی دی نو دې دا ویسټ مټیریلز دی په ایک تیر سے دو شکار وکړي یو خو ویسټ مټیریلز وباسي بل هغه ځای هم بند کړي چې دننه انفیکشنز نه راځي ټیک شو ده او داسې لیف فال کې داسې کار کوي چې کوم دته بوټی ګوري خپلې پاڼه ته ګوري هر ځای کې اندازه لګي لکه دې ځای کې دا پاڼه د دې عمر ورو ورو په ختمېدو ده دلته کې دا پاڼه دام لګه غونده کې په ختمېدو ده دلته کې په ده کې نیکروسس ډېر زیات شوي دلته کې په اپټاسس سیل ډیتس چې کوم دي دا شوي د په دماغو کې هغه ځینې پوینټ آوټ کړي د خپل وجود حصي دي که نه څنګه چې تا ته د خپلې ګوتې پته یې لکه زما دا ګوته خوږ شوې ده لاس په نه راوړې ښه د هغې نه دې پټۍ هم تاو کړي یا د سیټ ته داسې نیولې چې څوک یې راله خوږ نه کړي داسې ونې ته هم پته لګي د خپلو پاڼو نو هغه داسې کار وکړي چې هغه ته پته ولګي چې یاره دا پاڼه به دا د دې عمر په ختمېدو دی نو چې کوم ویسټ مټیریل دي هغه ټول ویسټ مټیریل له آرډر ورکړي داسې داسې کار دی په پلانکي نمبر شاخ کې پلانکۍ پاڼه ټول ځان هلته ورسوئ شابه شابه ټول ځان ورسوئ داسې په پلانکي نمبر شاخ کې پلانکۍ پاڼه تاسو هلته ځئ شابه شابه ټول لاړ شئ نو دا ټول لاړ شي په هغې پاڼو کې جمع شي دا په هغې پاڼو کې جمع کېږي دو ته خو اوس پته ده دې بوټي ته خو دا پته چې دا پاڼه به پریوځي چې هغه پاڼه پریوځي د هغه سره ویسټ مټیریل هم لاړل په دې طریقه باندې د ویسټ مټیریلز وباسي داسې مختلفې نورې طریقې هم دي.